نمبر 1 لغات دی faith ایمان باور یو مسلمان باید قوي ایمان ولري A Muslim should have a strong faith. A Muslim should have a strong faith. Hesitate زړه نازړه کېدل مه زړه نازړه کېږه دننه راشه Don't hesitate come on Don't hesitate come on Asylum seeker پناه غوښتونکی یا مهاجر ترکیې ته راورسېدل Asylum seekers arrived to Turkey. Asylum seekers arrived to Turkey. Butchery کسابي دلته شاوخوا کسابي چیرته ده یا دلته نږدې کسابي چیرته ده Where is the butchery around here? Where is the butchery around here? Grief غم یا دا یو ډېر لوی غم و It was a big grief. It was a big grief. Ablution اودس زما اودس شته یا زه اودس لرم I have ablution allow معنی ده اجازه ورکول ما ته اجازه راکړه چې د ملمستیا کې ګډون وکړم یا په دې پارټي کې ګډون وکړم Please allow me to participate in the party. Please allow me to participate in the party. Avoid مخنیوی کول مخه نیول موږ باید د کورني جنگ مخنیوی وکړو یا مخه یې ونیسو We should avoid a domestic war. We should avoid a domestic war. Cage کپس زه غواړم چې خپل توتی ته یو کپس واخلم I want to buy a cage for my parrot. I want to buy cage for my parrot. Aim د aim معنی ده مقصد هدف ژوند کې مې یو لوی هدف یا مقصد دا ده چې زیاتې پیسې وګټم یا زیاتې پیسې ګټل وي په ژوند کې لوی هدف ده My main aim in my life to earn a lot of money. My main aim in my life to earn a lot of money. Broke غریب بیچاره په افغانستان کې ډیر زیات غریبان دي یا بیچاره دي There are a lot of brokes in Afghanistan. There are a lot of brokes in Afghanistan. Bloody war خونړی جنگ سخت جنگ یا جګړه دا یو ډېر لوی اوږد خونړی جنګ و It was a long bloody war. It was a long bloody war. Defeat
defeat ماتې ورکول شکست ورکول موږ دوی ته تیره ورځ ماتې ورکړه یا شکست هم ورکړ نو په انګلیش کې به وایو we defeated them last day we defeated them last day dry د dry مقصد دی وچ دغه نباتات په وچه خاوره کې ډیره ښه وده کوي نو په انګلیش کې به وایو these plants grow very well in dry soil these plants grow very well in dry soil cow man شپون هغه 11 لسیزه وړاندې یا مخکې شپون و نو په انګلیش کې به وایو he was a cow man 1 decade ago he was a cow man 1 decade ago decade وای لسیزه یا لس کالې ته وای لسو کالونو ته وای هغې ته وای decade decision پریکړه یا فیصله موږ د امپایر پریکړې ته په تمه یو یا انتظار کوو we are waiting for empire's decision we are waiting for empire's decision hell دوزخ یا جهنم یا دوزخ سخت اور لري hell has a bushfire hell has a bushfire ویل کېږي سخت اور paradise جنت یا الله ماته جنت راکړه Allah give me paradise Allah give me paradise the English to Pashto learning course ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سیمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ د انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل سبسکرایب کړئ ترڅنګ یې د بیل آیکن وهئ او بیا په آل کلیک وکړئ دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم هر چیرې چې یاست الله مو مل شه Thank you so much for watching. Goodbye.